जी अस्सलाम वालेकुम। नन د دویم چپټر و سٹارټ کوو هومیوستاسیس چې هومیوستاسیس څه شی لري. خو د هومیوستاسیس نه پیله اول به مو ځان پوهوو چې انوایرمنټ څه شی لري. دا ټولو نه ضروري خبره ده چې انوایرمنټ څه شی لري. نو انوایرمنټ یی د سراوندینګ in which organisms live. ګیر چاپیر څومره علاقه ده چې په هغې کې ارګانیزم اوسیږي هغې له انوایرمنټ یی. اتونه چې څومره ګیر چاپیر علاقه ده ګیر چاپیر ته ووینه چې سم هم دي که ژوندي دي که مړه څیزونه دي د ټول له انوایرمنټ یی. اوس انوایرمنټ په دوه قسمه ده. یو ده external environment او بل ده internal environment. external همدغه یو بار له چې کوم environment ته چې په هغې کې ارګانیزم اوسیږي. the environment outside in which organism live. بار له چې کوم انوایرمنټ ته چې په هغې کې ارګانیزم اوسیږي هغې له چې کوم ده که نه ایکسټرنل انوایرمنټ یی او د انوایرمنټ inside organism body in which cells live مطلب د ارګانیزم ننه بدن ننه چې کوم انوایرمنټ ته چې په هغې کې د بدن والا سیل اوسیږي سیلز خلیې ذرې اوسیږي هغې له چې کوم ده که نه انټرنل انوایرمنټ یی. اوس رسو هومیوستاسیس له د دواړه انوایرمنټ تاسو وپېژندلو. اوس هومیوستاسیس یی. هومیوستاسیس اول د ورډ له تاسو وګورو. هومیوستاسیس له هومیوستاسیس دوه ورډ دي. هومستاسیس انوایرمنټ هوم مطلب انوایرمنټ یا هیبیټاټ یا خپل ننه چې کوم هغه د سراوندینګ ده. سټاسیس په مطلب یوه کنډیشن کې ساتل. سټاسیس په ریسټ کې ساتل. اوس دا څه شی دي؟ دا د ارګانیزم ابیلیټي ده. د ابیلیټي ټو مینټین ډیفینیشن او تاسو زده کړی وي. د ابیلیټي ټو مینټین internal environment constant یعنی کانسټنټ ساتل. اوس کانسټنټ به څرنګه ساتي چې کوم ایکسټرنل انوایرمنټ ته په هغې کې خو بار بار چینجز راځي. کله سوړه شي کله ګرمي شي کله باران وریږي کله چې کوم ده که نه څه سیسټم وي کله څرنګه سیسټم وي. کله تاله خوراک په ټایم میلوي کله لیټ میلو شي. نو کله ته چې کوم ده که نه منډې وایي. اوکې نو دا شوه چې بار له انوایرمنټ کې چینجز راسي نو بیا یې ننه انټرنل انوایرمنټ به د هغې مطابق ساتي. دې له هومیوستاسیس یی. اوس انټرنل انوایرمنټ کې مو سره چې کوم ده که نه دا څه شی انکلوډ دي چې هغه مو ساتو واټر سلوټ ټمپریچر. دا درې څیزونه دا چې کوم ده که نه دې خیال ساتو مو په هومیوستاسیس کې. اوس هومیوستاسیس دا په دوه قسمه ده. یو ده اوسموریګولیشن. ګوره یاد ساتم انټرنل انوایرمنټ کې مې ته وویل چې واټر سلوټ ټمپریچر ای دو والا مو هومیوستاسیس کوو. دا په کانسټنټ ریټ کې ساتو. اوس چې کله ته د واټر او د سلوټ خیال ساتې که نه هغې له یی اوسموریګولیشن. صحیح شو؟ اوسموریګولیشن اوسموټیک ریګولیشن یی مینټیننس له
maintenance, the controlling or maintenance of water and solute solute in organism body is called osmoregulation. هغې له مو یو osmoregulation داسې maintenance یا کنټرول چې په هغې کې د واټر او د سلوټ خیال ساتلی شي په کانسټنټ مقدار کې ساتلی شي ارګانیزم باډي کې نه هغې له osmoregulation یي osmo مطلب osmotic regulation د osmotic خیال ساتل osmotic به تاسو ویلی وي چې osmotic کې چې کوم دی که نه سلوټ او د واټر د سالونټ د دواړو والا مو خیال ساتو دې نه بعد دا د واټر والا چې کوم مینټیننس ده که نه واټر چې بدن کې زیات وي نو بیا دا ایکسکریټ کیږي هغه به مو د چپټر کې بعد کې یو بعد کې وروسي ایکسکریشن دی یا د کډنی په ذریعه یورینیشن کیږي یا د سکین په ذریعه سویلنگ کیږي سوري سویټنینګ خویلا وځي نو دویم د مو سره ترمو ریګولیشن دې کې بالکل دا خو ایزي ده ترم یې هیټ له د خپل بدن هیټ والا چې کوم مینټیننس ده هغې له چې کوم ده که نه هیټ مینټیننس یعنی ټمپریچر چې کوم ده دریم فیکټر مو ټمپریچر ویلی و که نه د ټمپریچر خیال ساتنو له ترمو ریګولیشن یی دا دوام چې کوم ده که نه د دوام ټایپس ده د هومیوسټیسس والا نو په دې طریقې سره مو بدن کې د ټمپریچر والا خیال ساتو کله چې ټمپریچر کم شي بدن چې کوم نه وایبریشن شروع کی ټمپریچر زیات کی یا خوراکام ہوته شي هغې نه انرژي ریلیز شي بدن ګرم شي کله چې ټمپریچر زیات شي بیا خویلا د بدن نه وځي او هغه یې ځان سره ټمپریچر بار وکوږي وایي ته یې باډي ټمپریچر چې کوم نه راکم شي په ګرمۍ کې به تاسو لیدلي وي سړي نه ډېره خویلا وځي د څه وجې نه اوسمو ریګولیشن د وجې نه دا به مخله ډیټیل سره یایو بیا پلانټس کې اوسمو ریګولیشن ان ترمو ریګولیشن سره یې کیږي انیملز کې اوسمو ریګولیشن ترمو ریګولیشن سره یې کیږي ډیټیل سره به نورو ویډیوونو کې دا ډسکس کوو اوس امید ساتم چې بیا پوه به چینل سبسکرایب کو نوټیفیکیشن آن کو او د ویډیو د نورو سټوډنټانو سره هم شیر کو چې هغوی له هم فایده ورسي الله په امان